نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و مکہ مکرمہ کے دا کافر دلاسا سرد اخبر مرگر پا مصیبتونو کی مبتلاو و بیا چکلا دا مکی مکرمینا مدینی منوری تا حجرتو شو د هجرت نفس هم و مدینه منوره کې د مکه کافرو په اطمینان او په قلار پرې نښود. د دې ځای نه د مکه مکرمې نه مدینې منورې ته به د نبی علیه السلام خلاف سازشونه کولو. په مدینه منوره کې یو لوی منافق و عبدالله ابن ابی هغه ته د مکې کافرو یو خط ولیکه. په خط کې ورته دا لیکلي وو چې تا زموږ دشمن له امن ورکړه، فنۍ دې ورکړه، یا خو داسې وکړه چې زموږ دا دشمن دغلته ختم کا، او که داسې دې ونکړل نو زمونږ او ستا دشمني ده، ستا هم خیر نشته. عبدالله ابن ابی منافق د مدینې منافقین را جمع کړل او هغوی ته یې هغه خط وښود چې دا موږ څه غلطي وکړه. نبی علیه السلام نوم یې واخیست چې هغه له موږ امن ورکړه، هغه هم راوسته او د مکې د لوی قوم او د مضبوطو خلکو دشمني هم په سر واخیسته. نو هغه هم د نبی علیه السلام په مقابله کې ځان سره منافقین ملګري کړل. د دې نه علاوه یو کرز یو کافر و د یو لوی قوم سردار و هغه لاړه و د مدینې شریفې په چراګا باندې ډاکه وغورځوله، څاروي راوتښتول، سې وسوځول، فصلونه او باغونه د مسلمانانو یې وسوځول. دا دویم نقصان شو. دریم دا چې کوم مسلمان به چېرته په لاره ته او دې کافرو ته به پته ولګېده نو هغه ته به یې هم ضرر ورکړه او تکلیف به یې رساو. بهر کیف د مکه کافرو د مدینه شریفه کې نبی علیه السلام او د هغې ملګري په آرام پرې نښودل. نو پیغمبر علیه السلام په دې دویمه هجري کې د خپلو ملګرو سره یو مشوره وکړه، راغونډ یې کړل چې یاره د مکې دا کافر موږ کلی ورته پرېښود، وطن هم ورته پرېښود، د خپل پلار نکاغه آبایی وطن او خپل کورونه او خپل پټي او هر څه هم ورته پرېښودل. او دې د پاسه هم دوی موږ نه پرېږدي، دلته راپسې راځي، کله څاروي رانه تښتوي، کله څاروي سوځوي، کله مال سوځوي، کله باغونه سوځوي، کله زموږ ملګرو ته په لاره تکلیفونه ورکوي. دوی لږ یارول په کار دي. او هغه یره یې دا وه چې د مکې نه به شام ته کومه قافله تله تجارتي، ځکه د مکې د خلکو زندگی خو په دغه تجارت وه. نو هغه لار د مدینې منورې خوا کې تېرېدله. نو دوی دا سوچ وکړه چې موږ به لاړ شو او د دې په تجارتي قافله به حمله وکړو، دا نه چې ګنې مال به لوټ کړو، یو حمله به وکړو. دی به ویریږي چې یاره د مسلمانانو نه نور په قلارېدل پکار دي، ګنې که موږ ته په قلاره نه شو نو زموږ د شام او د مکې چې کومه تجارتي علاقه ده او تجارتي لاره ده، دا به راباندې مسلمانان بند کړي، نو بیا به څه کوو. دا مشوره نبی علیه السلام سره د خپلو ملګرو وکړله. او څه لږ غوندې کسان، څه درې سوه دیارلس تقریبا، په دې رمضان کې دا میټینګ وشو. ګوره نبی علیه السلام د جنگ په اراده نه وته،
که دا جنگ پا اراده وطنو بیا بیا دا مدینه منورین لوی لخکر بوتلیو دیر زیاد مسلمانانو دیر توری بیا اوڑی وی او دیر ازغر بیا اوڑی وی دیر نیزی بیا اوڑی وی جنگی ساز و سامان بیا اوڑی وی پدی خیال نورت چی مونگ با زو و مونگ با قتل و قتال که و مونگ با وجل که و مونگ با دا که نه نه بس صرف دوم رده چی دی لارکی ادری گو او داغ قافله چی کم را روانی او یارو او دا مکی کافران لگ او یاریگی چی دوی خو پا مونگ دا تجارت لار بندول شی نو مونگ نبلگ پا قلار شی نو سدری سوا تقریبا دیار لس پدی رمضان میاش کی سندو هجری و د نبی علیہ السلام د هجرت دویم کال او د رمضان میاشت په 12م تاریخ باندې نبی علیہ السلام سره د خپل مرګو د مدینه منورې نووت د مدینه شریفینه چې کله وتل نو ډیر لک سامانو دعا سنو پیغمبر علیہ السلام مرګرو سره او یاو خانو نو او یاو خانو درې سوه کسان پیاده خو کافی مزلو نو دا فیصله وکړه چې یو یو اوخ به په درېو کسو تقسیمو دوه کسان به په اوخ باندې سواري یو کس به پړې نیولي نو چې دا یو کس ستړی شي نو دی به اوخ ته وخیږي نو بل به د هغه په ځای کوس شي بیا چې بل ستړی شي نو هغه به وخیږي نو هغه بل ملګری به کوس شي نو دوه به بره سواري یو به پړې نیولي نمبر په نمبر به هغه خپله سورلي بدلی پدې چل به مونږ ځان ورسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته صحابه وی چې سیب یو خو بستا د پاره ځان لکوې نه پیغمبر علیه السلام خو ډېر د انصاف خاوندو وی څنګه چې تاسو خپل مینځ کې نمبر بدلوي داسې به زمې یو اوخ د پیغمبر علیه السلام او د حضرت علی رضی الله عنه او د حضرت ابو لبابه رضی الله عنه په شریکه شو نو دی چه کلا پلار روان شو نو نبی علیه السلام چه کلا دا کزیدو نمبر را غی ناغی و تاوی نسیب تا با نکزیگه تا با سوری مونگ یو کس بدا سر بدلیگو را بدلیگو چه علی ستلی شی نو دی با اوخی جنابل مرگری ابو لبابا رضی اللہ عنہ با کس شینا با پلی نیسی او چه کلا آغا ستلی شی بیا با آغا اوخی جنو علی رضی اللہ عنہ با کس شی لیکن نبی علیہ السلام او فرمایلو نه تاسو مانا مضبوط خو نه او نه دا چې ګنې زه ستړی کېږم او تاسو نه ستړی کېږئ څنګه چې تاسو کوزیږئ او د اوښ پړې م نیولي داسې به زم کوم نو چې څنګه نمبر به د پیغمبر علیه السلام راغی نو د اوښ نه به کوز شو پړې به ونیوه او باقاعده لکه د خپلو ملګرو په شانتې به پیاده روان او خپل نمبر به پوره کو د دوالو جهان مبارک سردار دی دې زمانه کې یو معمولی غوندې سړی یو لږ غوندې رکوټې غوندې افسر یا یو رکوټې غوندې سړی ابه چرم داسې ونه کې د خپل ماتحت سره لکه کم کار چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلو ملګرو سره کو انصاف یې په خپل هم کو نو انصاف به بیا صحابه هم کو اوس زمونږ مشران زمونږ چې کم مشران دي د حکومت اغی که خپل انصاف نشته نو په عوامو کې وده کم ځای انصاف راځي دا ګوره حقیقت زه اکثر هم دا خبره کوم زیم زمونږ د مشرانو کې انصاف نشته په دې سړک د پاسه چې دا کم دا حکومت دا مشران راشي ټول ټریفک وته بند شي هغوی له لارې کوڅې ورکي که په غلط هغوی ډرایور لاړ او که په سمه لاړ ولې دا اوس مشر دی دا وزیر اعظم دی او دا وزیر دی او دا پلانکی دی او دا پلانکی دی هغه له قانون نشته نو د نورو له به قانون د کمې راشي مشر که چې کله انصاف راغی کشرانو کې به خامخا انصاف راځي دا بنیادی خبره ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله د عدل و انصاف یو مجسمه وه عدل او پکې انصاف و نو صحابه هر صحابي د عدل و انصاف مجسمه ښکاره کېدله د مدینې شریفی نه چې کله راووتل نبی علیه السلام یو مقام ته راورسېدل نو هلته کې چې کوم پکې واړه و هغه خو یې واپس کړل وې تاسو ځې او دا ابو لبابا رضی الله عنه بیا سمنځ واپس کړی دی د مدینه منورې د یو علاقې مشری وته والک کړی تمزه بهر کیف دوی را روان دي یو مقام د سفرا هلته چې راورسېدل نو نبی علیه السلام یو دوه کسه صحابه کرام منتخب کړل وی تاسو لاړ شئ
او دا ابو سفیان دا قافله جاسوسیو کې چې قافله کم زیاته راورسېدل چې موږ ورپسې الته لاړ شو. دا د ابو سفیان قافله شام نه را روانه وه او اویا کسان دې سره و او ډېره مالداره قافله وه. د مکې مکرمې د هر کور او د هر قوم پیسه پکې وه. او هغه زمانه کې زمونږ د روپو په اندازه باندې چې زمونږ کومې روپۍ جوړېږي د هغې زمانې نو تقریبا د 500,000,000 روپو زمونږ د روپو په حساب اخوا شرپۍ د نانیر دي خو زمونږ د روپو په حساب د 500,000,000 روپو د هغې زمانې سرمایه پکې وه چې د دې وخت د کرونونو نه هم زیاتې جوړېږي. دومره لویه سرمایه پکې وه او یا کسان ورسره وو. نو نبی علیه السلام هغه دوه کسه ولېږل چې ته لاړ شه او دا قافله وګوره چې په کوم طرف را روانه وه. ګورې بیا هم درته زه دا وایم چې نبی علیه السلام په دې خیال نه وتلي چې دا قافله به لوټ کړو او سامان به تېره وړو. نه صرف دې له تلي وو چې مونږ لار ورته ونیسو دوی باندې لږه یره تېره کړو دي ویرېږي او دوی ته پته ولګي چې یاره مسلمانان خو زمونږ لاره نیوی شي چې دا کافر خو زمونږ نه په قلار شي او دوی د مسلمان خلاف نور سازشونه نه کوي صرف یارولو دپاره. بهر کیف دوه کسه ولېږل حضرت بس بس رضی الله عنه حضرت علی رضی الله عنه وی تاسو لاړ شو معلومات وکې چې د ابو سفیان قافله په کومه لاره را روانه ده. اخو غونډۍ دي غرونه دي یو سړی به د غر یو طرف ته بل به د غر بل طرف ته یو بل نه خبره دوی یې ډېره ښه ده چې دوی لاړل معلومات کی اخو ابو سفیان ته چا الویلی وو ته خو بېغمه روان یې او د لکونو روپو مال در سره دی خو نبی علیه السلام سره د ملګرو ستا خلاف راوتې دي پرېږدي دی نه هغه سره هم یاره شوه. هغه وایي چې دا خو لکونه روپۍ دي او دا که مسلمانان راغلل موږ به هم مړه کړي دا مال به هم رانه والي. نو هغه یو سړی زمزم غفاري هغه له پیسې ورکړې او په یو تیز څاروي باندې سور کړ وایي چې څومره زر کېدي چې نو څاروي اوس غلوه او مکې ته ځان ورسوه او دا اعلان ورته وکړه چې روزه ګورې کرو نه وته ستاسو قافله لوټ کیږي قافله هم نه پاتې کیږي شا به ځان ورسوي. هغه زمزم راغی او مکې مکرمې ته ځان راورسو. نو عربو کې به دا قاعده وه اوس خو چې څوک یو خبر ورکوي نو په لوډ سپیکر باندې اعلان وکړي یا مثلا د مامو ډبی هغې کې به دا یو پروګرام و چې هغه به صادر د سر نه کوس کړو او په اوخ باندې به سور شو نو صادر به داسې سر نه تاوه او چې ډېره خطرناکه خبره به وه نو کمیس به وویسته. دا سړی چې راغی نو د صادر او کمیس او پرتو ټول وویستل ځان یې بربند کړ. هغې خو په حیا څه کار نو د بیت الله نه چې به طواف کوو نو بربند بتاوېدل جامې به ایستې بربند بتاوېدل او قمقلو د زمانې که چا به ورته ویل لکه تاسو خو بربند طواف کوئ کمیس پرتو کمیس تېرې خره بچو داسې کوئ وایي مونږ خدای ته د خدای په جامه کې طواف کوو هلکه دا مونږ چې کومې غوسي دا د خدای نه دي څه وایي مونږ په دې خپله سرمن کې دا د خدای جامه ده په دې کې ورته طواف کوو. مونږ وایو دا هر څه د خدای دي دا چې زمونږ دا لباس د څه نه جوړ دی دا ټول الله هر څه پیدا کړي دي. دا قمقلو خره خلک د جاهلیت د زمانې نو ده دان نجامه وسته او پا اس بانده پا اوخ بانده سور ده و ده مکی پا کسو که منده وی و سر نصادر تا وی چه خلق تبا شوی غرق شوی طول خلق رو تل چه لکه ده سلیب پا ده سچل شوی ده او سخطرناک خبر خوده چه طول خلق رو تل سچل نه وی شاب سمر چه زر قوله شه ده ابو سفیان قافل استاسو چرا روانه ده ده اغیر دفاع لزانو رسوی اکه زانم او نرسو نو استاسو ده مرگریم ختم او مالم ختم مالم لوت. ولی وی د مدینې نه نبی علیه السلام نومې واغېست هغه سره د مرګرو ستاسو د قافلې باندې د حملې لپاره را روان ده. چې دا خبر را ورسو نو ابو جهل فورا هغه خپل مرګري راغونډ کړل میټینګ او مشوره وکړه او د زرو کسانو یو مضبوط لښکر را روان شو هر یو سره توره او ټولو سره اووه سوه ورسره اوښان دوه سوه ورسره آسونه او نیزه او توره او زغره واچوله خم مسلح مضبوط لخکر روت او زان سر خزم را روانه کلی چه که مونگ تختو دا خزم برا لپی غور را کن
او ځان سره دمان امرا روان کړي دمه چې دا به مونږ ته سندرې وای او دا به راته ګډا کوي او شرابونه هم ځان سره راواغشتل. قرآن حکیم کې الله فرمایي ولا تکونو کالذین خرجوا من دیارهم بطرا ورعاء الناس. اے خلکا وی داسې مه کېږئ لکه د مکې د کافرانو چې هغوی په ډېر لوی کبر باندې په فخر او خلقو ته خپله بهادري او طاقت ښودلو دپاره میدان ته راووتل. پام کوئ ګورئ که تاسو اوځئ کبر به نه کوئ لویي به نه کوئ ریاکاري به نه کوئ که جهاد لمځئ صرف په دې نیت چې الله تعالی راضي شي. لوی مقصد د مسلمان د عبادت د الله رضا ده. الله دې زموږ نه راضي شي. بهر کیف اغیدا غزنه یو لوی لخکر راووت په یو ډېر لوی کبر باندې او په یو ډېر لوی غرور او یو سردار یې ګورې وکتو یو سردار یې پرېنښود. عتبه ردوي لوی سردار و هغه هم راوویست. شیبه ردوي لوی سردار و هغه هم راوویست. ابو سفیان سردار دی هغه خو په هغه بله قافله کې دی. ابو لهب ته پاتې شو ځکه دی ناجوړه و. هغه وایي زه بیمار یم زه خو د وتو نه یم. نو وایي ته به څه کوې؟ وایي زه به د ځان په ځای در پسې بل یو کس ولېږم. نو عاص بن هشام د ابو جهل ورور و. په هغه رده 4000 روپۍ پورې وې. وته ویل که زما دا پیسې راکوئ ما سره نشته. وایي ښه چې د پیسې را سره نشته زما په ځای به جنګ لځې. که زما په ځای ته ووتې دا پیسې درته معاف. نو هغه د خپل ځان په ځای بل سړی ولېږه. یو لوی سردار و پکې امیه. هغه خوا دې خوا کول ټیزن شانتې و. د هغې واقع داسې وه چې یو زمانه کې د مدینې منورې یو لوی سردار د مسلمانانو سعد بن معاذ رضی الله عنه دا د اوس قبیلې سردار و. دا چې کله نبی علیه السلام هجرت وکړه نو دوی خو به راتلل مکې مکرمې ته عمرې له. د نبی علیه السلام نه اجازت وغوښت که ته اجازت راکړې زه عمرې له ځم ویده لړ. نو په مکه مکرمه کې دا امیه چې د کافر یو سردار و د سره دوستانه تعلقات و دواړه تاجران و. نو سعد چې به کله مکې شریفې ته راغی د امیه سره به یې دمه کوله او امیه چې به کله مدینې شریفې ته لاړ د سعد سره به یې دمه کوله. دا تجارتی منډې وې د یو بل. نو امیه چې راغی دی دا سعد چې راغی دی امیه سره دېره شو. هلکه څنګه رالی؟ وی یاره ما وایي چې ستا ملاقات به مو کوم عمره به مو کوم. وی ډېره ښه ده. وی وروره یو خبره درته کوم. وی ته خو زما د تجارت دوست دی سوداګر ملګری مې. خو دا چل چې زموږ د مکې خلک ګورې تاسو ته ډېر غوسه دی ځکه تاسو زموږ دشمن له نبی علیه السلام نوم یې ورته واغېست هغه له پناه ورکړې ده. او خصوصا زموږ د مکې سردار ابو جهل دی ډېر زیات غوسه دی. نو داسې چل کوو داسې ټیم کې عمرې لزو بیت الله ته چې خلک اودي کې ابو جهل دی ونه ویني که هغه ولیدي اسې نسې تکلیف دله درنه کي. یو ډېره ښه د غرمې اکثر خلک اودي د غرمې را روان شو چې را روان شو چې د چا نه یارېدلو مغه وله مخې له ورغی ابو جهل په مخه ورغی دی خپل مرګري ته هلکه امیه دا څوک دي در سره؟ وایي دا زما د مدینې دوست دی سعد. وایي ښا زموږ دشمن له خو دې پنهی ورکړې ده او دې دلته بېغمه ګرځي ته به دلته موږ نه سین قدم والې تا زموږ دشمن له امان ولې ورکو هغه لمځای ولې ورکو هغه سره امداد ولې کوې؟ دا سعد خو هم د یو قوم مشر و. نو داسې مشر خو د بل خبره چې وړلی شي. ابو جهل سره نیغ شو. وایي ته ما سره دلته نیغي مه کوه او که ته په ما را نیغېږې نو ستاسو لار به موږ بنده کړو مدینې ته او پکه مز دا شام ته او پکه مزې. د دواړو خبرې یو بل سره ګرمې شوې. چې ګرمې شوې نو دا چې کوم کوربه دی امیه کافر دی دې خپل مېلمه ته وایي سعد ته وایي ساده ته خو زما مېلمه مونږ خو ستا ډېر قدر کوو خو ګورې ابو جهل زمونږ سردار دی په دسترګې مه راوباسه دی خو زما له وجې تا ته غږ نه کوي چې ته زما مېلمه په دسترګې نه راوباسه دی مونږ سردار دی. نو دا سعد دی خپل ملګري ته وایي دی امیه ته وایي ته خو چپ شه چې غږ ونه کړې ستا متعلق خو نبی علیه السلام فرمایلی دي چې امیه به مونږ وجنو پرېږدو یې نه تا خو نه پرې تا خو به وجن وایي ما زما متعلقې وي او ستا متعلقې وي دغه بیا خو معامله رفه دفه شوه او سعد لال مدینې منورې واپس. لیکن امیه چې کور ته لال ښځې ته وایي ښځې وایي یو ناشنا خبره درته ونه کړو هڅنګه وایي ګوره د نبی علیه السلام نوم یې واغې چې هغه خو زما ته هغه د مدینې هغه ملګري یسربي خو ما ته داسې وي
چه با مونگ با وجنی خزا و تاوی اخزا یلا تکلاو وی سلی سلی یاریگی وی اغدر پس دل پا نشی رات لیو تو بار موزا تیس اخلاس ده او دوم را یرا و حیبت پر آغلیو راوی وی قریب وچه پا پرتوب که تی دستو نبیدلیو بخاری شریف کی حدیث دوم را یرا و حیبت پر آغلیو او دشپی با دشن را خوب که برا پاسه یخز زخو یاریگی ولی یاریگی وی گورا نبی علیہ السلام چرتم دروغ ندی وید ممکن ما شوم لوی شوید او اغا خوی که دی بازا وجنم یه سلی نوی ده کور تا خود در پسی دل تا نشی رات لی اغا سلور سو میل لره دی تا بار موز اغا دل تا بدر پسی نراز دی که ابو جحل دا سرداران را اندو لو بدر تا دی دو پسی وره غیو مئی پسی کاکاجی روزا دی مشر سلی وی زخو نزم وی توالی نزم وی زخو بودای ما اس پین گریم تا زماد شکل تاو گورن برزان پدیا یو کس دو دریو لیگم خزی و تاوی سریا خبر خود یاد دکن سا متعلق چی ویلی شوی وی نه نزم وی زان کلک که گوری کلالی رشتیا چی نبی علیہ السلام دروغ نوی گوری وجنی وی نه نه نزم ابو جهل ور پسی راغی منتو نزاره ور تاو کل خیر دو نمان دا بی ور پسی بوداگان و سپین گیری راوستل چی دا سپین گیری زی اغزی اغزی تا شرمی گیم نا چی تا نزی بی ور پسی اللہ کان راوستل وی گوره داستا دا نوسی پا جایی دا بچی دی دا زی دوی نا یاری گو تا یاری گی تا نزی خیر دا جرگی پی کولی کولی اخیر که سلی مجبور کن چی مجبوری که زن لی دا مکی پا بازار که پا منده که خیو تیز اسوا غشت او پا غی سامان بار که وسر اوت نو چی کل تنو خزی ورطوی سلی یا خبر دی یاد نزی وی خزی دروازه را تا کولاو پریدا بلارا که ارزه که چی دیو دشی دا بطرات تخت ما زن لخم زیدار اسا غشت کافر که گوره دیر لوی رو بی پا کافر دا مسلمان دیر لوی رو بی دا گوره یادو ساته مسلمان دو کسا و دره کسا چی زلپ کیوی تاسو نوی نه یا و دو و دره دا دی خلق و نیوار پار دی کافر رو نخطا کردی صرف دوم را دا چی دا مسلمان پا خپل کتاب عمل نشتا اتفاق پا که نشتا نن د دنیا کافر یو بل سره یو دی که یهود دی و که عیسایان دی او که مشرکان و هندوان دی خپل دین رستو کړی دی د مسلمان خلاف یو موټی شوی دی حالانکه د یهودو جدا دین دی د عیسایانو جدا دین دی د جاپان والا جدا مذهب دی د هندوستان والا جدا مذهب دی د فرانس والا جدا مذهب دی د چین او د روس جدا مذهب او جدا دین لیکن نن ټول یو موټی دی مسلمان تا او د مسلمانانو یو قران او یو خدای او یو ایمان او یو دین دی ټول تتر بتر دی یعنی که په خپل قران باندې ردی اتفاق راغی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا چې تاسو ټول یو شی یو موټی شی نو زم که صرف او صرف دا عرب او دا عجم دا افریقی او دا نور پرې دا مسلمانان هم یو شو قسم د امریکا بسی چې دا ټول یورپ را یو ځای چې د مسلمان دا خپل د زمکه لو چته نه او مشران به خوند دی به غیرت دی پیسو والا دی تکو والا دی دا کافرونا بس مال او دولت پتم دی بس دا لالک پتم دی بهر کیف دی ازان سر روان که چه روانه که ابو جهل تا خو پتا وچی دی برانه تختی او اغتم پتا وچی دی بر تختم نیو سلور پینزا لکان پی ابو جهل مقرر که پورا شیطان وی گورا دی دیب چی دی نه اون تختی بس خیال داده ساته اغه وی بس کاکا جی ته ته بیغم اوس چې یو ځای کې خو پیاده قافله وی یو ځای ته دی ورسېد نو ال تکي خلق پریوت ال او دشو ستلو دا امیه پریوت نا غان دی پاسه د امیه او په دې خل پاسه چې خپل اصل دان رسوم چې به تختم اغه لکان ولا راز کاکا جی خیر دی وی اسره پاسه دم وی تاسو څه کوي وی مونږ تعالی را پاسه ستاسو خدمت کوو که صوبه دی پکاري لوټه موټه دی پکاري بل سری پکاری مونستا خدمت تا ولالو وی زی سر کزو دشه لخپل خدمت پخپل اکولی شد زی وی نا نام مونستا دا مونکا کاجی زی مونگ مشره مونگ هم تا ولالو ستا خدمت بکو اگر زی که خسالی پاتو شو چه بل زی پلا و غردین لی بیا چرا سی نیمش پا و غلی غندی را پاسد چرا پاسی دا غالکان خوابو جه رو تی پیکلو غی بیا کاجی خیر دی سه خدمت دی یعنی ایک بختو زی او دشه پا ما سکوی تاسو وی نه نه مونږ ستا خدمت ته ولاړو په دغه چل بدر ته ورسو خو چې دی به راویښېده نه هغوی به ورته راتلل چې دی به پاسېده بس هغوی به ورته نیغ ولاړو بدر ته ورسو د ابوجهل قافله سره د خپلو ټولو سردارانو بدر ته تقریبا ور ورسېد نږدې شو
دی اخوان نبی علیہ السلام تم اطلاع ملو شوا چه دا ابو جهل دا ابو سفیان دا تجارتی قافلی دا مرست دا پارا خود مکین الوی طاقت را روان دوی خلق را روز پسکی اغا دو کسان چه کم لگلیو اغویم یو دی بل دی معلومات کلی چه اسو گورو چه قافلی دا ابو سفیان پا کم لار روان را ندغه دا که یو پیو اغا کوی لدی ورو رسی دل ال دیو دو جینا کیوی دا اغا کوی نیو بوله مشکونو کی نو اغا یو جینای اغا بلی سر پا جان دا ویده ما اغا پیسه بکل را گی قرا دی پی پورو ابلا ورطوی لک سبرو کا دا قریش و دا مکی قافله بدر تر روان دا او سبا برو رسی نو ال تا بزتا اغیبان دی بس شیخ خرس کم پیسه با نغ دی کم تالا بدر کم دی صحابه اغا خبری وره چه قافله را روانه ده و بدر ترا رسیدون که ده لان که ده ترا رسیدون که ده نو با دویم رالل ده اغا کوین اخپل مشکونه ده و بودک لل او قوخانو اغا مشکونه بارک لل او پیغمبر علیه السلام لی اطلاع یولا ویسیب قافله ده اغی غنده شا ترا روانه ده اغا تیغا دو جینه کو یو بل سر خبری کولی ما واره ده او سبال بدر ترا رسیدون که ده اخواتا ابو سفیان سرم فکرو چه اصنا دی غرونو که پا درکی چه تا مسلمان ها اون لپا مخور نشو او پیانا مزلی وی نو اغاو پل جاسوسان خوارد کن او پا خپل هم گرده دا دقا کویل ابو سفیان را نه چرا غیلتی او سلی ناستو ویدل تا سوک ناشنا خطا ندی لیده از سلی و تاوی یرا نور خو ما سوک ندی لیده خو یو دو کسانو پا اوخانو بانده دقا دی اوخان سملولو او اغا او بیده دی کوینا دکی کلی او پا اوخانو بانده واچو لیو لعلت وی سنگ سلو وی ما ندی پیجندل نا ابو سفیان دی رو خیارو او ارغی دا غوخان و اغا پچه یو کده یو پچه ما تکلا بله ما تکلا بله ما تکلا چه سو پچه ما تکی پایی که دا کجور ادوکی رو وطل دوم رو خیارو چه ادوکی رو قتل داسه وی والله نواتو یسرم وی زمانی قسم پا خدای وی چه دا خدا مدینه دا کجور ادوکی دی معلومی گی دا چه دا سری دا مدینه و بس زری پا وخ پاوارو لو قافله لزان او رسو او لاره بدل اکلا دا غلاره پریخو دا پا بلا لار بانده لار قافله خو بچ بچو لار لیکن دا ابو جهل لخکر خورا رسیدلو خو اس پدا سے اندازه دی چې مسلمانان دا غر نه یو طرف ته دی او دا ابو جهل لخکر دا غر نه بل طرف ته دی یو بل نه ندی خبر نبی علیہ السلام په مانزه ولار دی او یو دو کسان مسلمانانو نیولی ری وستل تپوس تے کئی وی تاسو دا کم اقاف تاسو دا چا سر تعلق لرے اغی بوتوی منگا دا ابو جهل و قافلی سرے دی بوال او بیٹا کول نوی مونگ دارا ابو سفیان دا قافلی تا پوستو تا دا ابو جهل خبر کمی نو چی دی بے اوال اوال نو بیا بے او او مونگ دا ابو سفیان قافلی سر تعلق لرو نو پری بے خودل نو چی پری بے خودل ناغی بے چی مونگ دا ابو جهل دا قافلی دی با بیا اوال نو چی نبی علیہ السلام سلامو گردو وی ام مرگرو وی چی رشتیا در توینو وحی او چی دروغ در توینو پری دی وی سیب دی خوی چی مونگ دا ابو جهل دا قافلی وی ٹک وی وی مون خدا ابو سفیان دا قافلی پتمو وی ازا اللہ خبر کم اگا بچ بچاو لارا او ستاسو دا مقابلی دا پار دا ابو جهل قافل را نلینا بیا دی کسان نتا پوس کوئی سمرا کسان دی وی جی میں شمیر نرکلی مو وی سخوری وی لس او خان در وزی لالو نبی علیہ السلام اندازو لگولا وی دین معلومی گی دا چیسے نها سو دا زرو کسانو پمینز کی دی او طول مسلح مرگیری کینو وی مشورہ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاسید نبی علیہ السلام ورطا او فرمائل چھے ما تاسو روستی دید پارا چھے دا ابو سفیان پا تجارتی قافلہ با حملو کو او یرو اس خدا ابو جہل قافلہ ران ما خودی لنے یروستی نو تاسو خپلا مشورہ ہو کے چھے واپس زو او کدا ابو جہل قافلے سر جنگ کو کوئی چھے واپس زو نو زی چھے زو او کوئی چھے دا ابو جہل دا قافلے سر جنگ کو مستاسو خو خر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاسے دو خم مضبوط زوردار تقریر ہو وی اللہ رسول مون خو پیدا مرگ لیو زمون مقصد داری چی مون اللہ راضی کو او جنت تلال شو نو که پدی زمون کار کی گی نو مون سلا واپس دو بیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ پاسے دو غم غصی تقریر ہو بیا حضرت مقداد رضی اللہ عنہ پاسے اگر دیر زوردار تقریر ہو وی اللہ رسول وی پام کا وگوری دا سوچ ترانی چی چی گنی زمان عمر گریو تختی وی مونگ دا موسیٰ علیہ السلام دا مرگرو پشان نیو
چې کله موسی علیہ السلام ورته وی جهاد کو نو مرګر ورته وی اذهب انت وربک فقاتلا ان ها هنا قائدون وی ز موسی ته خدای جنگ کوي مونږ بدل تناز وی مونږ داسې نه یو زمونږ دی قسم په خدای وی مونږ بستانه مخک جنگیږو ستانه بروستم جنگیږو ستانه خی طرف ته ستانه ګس طرف ته چې څنګه ته هغه سی به جنگیږو او د دشمن دومره نقصان ممستا وجود ته مونږ نږدې پرې نه دو نو چې دا خبره نبی علیہ السلام اوریدل خوشاله شو بیا وی اشیر علی ایها الناس خلق مشوره راکه لکه انصار ولا غږ نو کړی انصار خو چې کوم وعده کړی وا خدا و چې مدینه منوره کې دنه مونږ ستې حفاظت کو دا خو نو ویل چې مونږ به سره بارم جنگ کې مرګرتیا کو نو پدې انصار پوه شو نو حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه پاسې وی دا الله رسوله ستا جرم مونږ ته اشاره ده وی زمونږ دی قسم په خدای وی کته مونږ ته حکم کې چې دا چه دا خبر آغو که دا نبی علیه السلام دی مخ مبارک که صورتی پیداش وی ما سر اللہ تعالی وعده کرده چه که دی دو قافلو که پا کم قافلم تو حمله که استاده که تجارتی قافله بانده حمله که دام استاده دی در خون او که دا بو جهل پا لختر حمله که دام استاده در خون ما سر اللہ امداد کی او ما سر اللہ وعده کرده او پا جنگ که با انشاءاللہ فتح و نصد اللہ منگر آجنی را دی چه جنگ سره صحابه کرام تیار چه دوی تیار شو التا پا مکم و کرمه که اللہ تعالی دوی یرو لیهو دا پیغمبر علیہ السلام ترو ربی بیعاته که اگه یو خوب دیده او دیر خطرناک خوب دیده و یو سلی را غی پا اوخ بانده سور دی او اگه چه قتلی یو آوازه او که چه ای خلقا دخپل حلاکت زیتو زی دا یو آوازیو یا اهل غدر انفروا الى مصارعكم زید اخپل حلاکت زید فورا اوزه به چه غوالا دا خوب نوزه او بیا دا غسالی جبل بی قبیس دو خط او یو لوی تیگه رو غردولا او اغا تیگه چی رو غردولا اغا دکره دکره شو او دا اغی زرات دا مکی مکرمی هر قورت دا اغی یو دکره رسیده نو بی بیعتی که نبی علیه السلام ترور وان اگه خپل رور تا اگه عباس رضی اللہ عنہ تعالی ویدا سی خطرناک کن دینا معلومی گی دا دینا منگ دی قوم تس مصیبت پیخی دو نو عب خدا الچا تا مو آیا گواری ابو جهل غسل اگه ولید تا علوی دی دوستو ولید خپل پلار عطبه تا علوی خبر اخو نو پتی گی او دا مکو اختانمو دیوالو نالوی خبر اخوارشو ابو جهل لاغی عباس پسی یا عباس بارو
وی مخی خستاسو سلو دا پیغمبر دعوه کلیو خستاسو خدم جول دا پیغمبر دعوه کلیو وی اغا سنگا وی ستا خور چی وی ما خوب لیده دی او دا مکی خلقو تا مصیبت رسیگی فمون دم که کهوه خو خیر دا بعد خلقو لکی دا یو تس پریو دا اخوابل یو کس دی اغا خوب لید اغا وی ما داس خوب لید چی او سلی راغی پا اوخ بانده سور دی او چی سور دی اوخ سمل و اوخ لال کر چی علالی که داغی رگونو دوینو دا داری ووالی او دا مکی دا خلقو هر کور بانده داغی یو ساس که پریو دا اغم دا خوب خلقو تاو ابو جهل بیار آغی عباس تاوی وی خطاسو که بل پیغمبر جول پیدا شو نو دی خوبونم دا مکی دا خلق لگون دی یرول چرال البدر تا دا بدر یو قلت یو کوی دی اس خواه کوی نشتا ختم شوی دی خواه زمانه کی کویو خلق برات لیل او ببیتی اولا لی او گیر چاپی رتی غرون ایزا پخپلا ورغلی اندازه مالی دی گیر چاپی رتی مکمل غرون ایزا نو کافر را لیلو دا غکوی پا غالا بانده دیرشو مسلمانان را لیلویم دیرشو خو کافر و خزه نیولیو کم که دو بوزه او کم اوار میدانو ا کافر نیولیو مسلمانان چه کلا را لیل نو چه کم دیکی شگی مگی پرتیو او بم پکی نوی پا غزه بانده مسلمانان دیرشو نو بعضی مسلمانان پریشانشو نبی علیه السلام تیو دا اللہ رسوله دا انتخاب دې دې چې تاو کوم نه دې پخپل خو خو کو کدا الله پخوخه ودا الله پخوخه مزا خدای چې سخو خي او مغه سی بکی رب العالمین د شپې نه باران وکړه نو چې کافر په کم مټینا خور باندې پراتو هغه ټول وته خویدان کې شو چې منډه به والا را پرې وتل او د مسلمانانو چې کم خورینا او شګلنا علاقه واغه وته الله تعالی کله کله نرم کړه او دومره باران الله کو چې دوی ځان ته شګه کوله او په هغه کې د اوبو ډنډونه نن ته جوړ کړه دا غینې د سکو تنظیم الله کو او د لمبلو د غسل یاد او د تنظیمات مترب العالمین وکړه ګور الله تعالی چې د انسان امداد کوي دا څه اسباب پیدا کی چې د انسان په ذهن کې ګورې نه تیری ابو جهل او داغي مرګري لا کو حکیم ابن حزام دغه وخت کافر او مسلمان شوی دی هغه راغی او د قوم سره مشوره وکړه یار قوم وی مونږ دلته سره ډیر یو وی مونږ چې راکمه قافله د بچو د پاره راغلو نو قافله خاص هم بچ بچو لاړو رسېده نو مونږ جنگ سره د پاره کوو نو ډیر خلک پکې مشران دو چې هغه جنگ نه خوښو اخنس ابن شریق دا د بنو زهره قوم مشر اراغه ابو جهل تکې نه است عتبه تکې نه است وی مونږ جنگ سره د پاره کوو مونږ خو دل راغلو چې قافله بچو قافله بچ لاړه مونږ جنگ نه کوو ابو جهل وینا من خام خا جنگ کو وی ته پیشه او جنگ دی پیشه من جنگ نه کو دا مسلمانان سوپ دی دا وی دین جدا او زمون دین جدا خو زمون تر بوران دی زمون رونه دی زمون خپل خلق دی رو ریدل تا کافر دی زمون دا مذهب دی او بل رو ریدل تا مسلمان دی لار وی سره او زوی من سره نو خپل خلق مړ کو نو هغه خپل قوم د بنو زهره چې سمرو ټوله په مخه کلو مکی ته واپس دی مون جنگ نه او تبچون کې مشر سردار او د ټول سپینګری هغه ته دا خلک را جمع شو نو عتبه هم دا خوښه وه چې مونږ جنګ نه کوو واپس ځو خو چې ابو جهل خبر شو ابو جهل راغی عتبه ته وی ولې وی بس مونږ خو د هغه قافلې د بچوالي دپاره راغلي او قافله سې مونږ بچ کړه نو چې قافله مونږ بچ کړه نو مونږ څه کوو چې دلته اوس ناست شو وی نه جنګ خامخا کوو وی چا سره جنګ وکړو خو هغه زمونږ خپل تربوران دي او خپل خلک او تبری رخ کلی خبر او کلا وی گورا پریده دی نبی علیہ السلام نومی واقع جنگ و سرم مکر دی نور عربو تی پریده نو که نور چا ملک آیا زن بیلا نمونگ بمت اخلاص شو او که ده گتا او کلا و غلبه او کلا نو زمونگ ده قوم سلی دی چه ده غلبه او کلا گوری زمونگ پخر دی بس غلش شد لیکن ده دی کافر یو سلی چه تر مسلمانان نمخ که ملو آغا دا آغا آغا زامن او ریرونه را جمع کلن وی مون بستا دا تر بدل نیا غشتی او مون بزو چگه جوڑ کلن گوی او پا عطبه او پا الزام لگو دا عطبه زوی ابو حزیفا دا مسلمان وی عطبه خود دکا جنگ نکی چی زوی دا مسلمانانو مرگرن دی خپل زوی بچ کئی بس خوچی دا خبره او کلا نو عطبه که جوش را ره
نو دې دونه پهلوانو چې ده پر خپل سینه باندې د شتر مرغ وزرې لګولې وې وی راوړی ماله ټوپې نو د اوسپنې ټوپۍ غوښته نو د سر غټو ټوپۍ پې نه برابرېده نو بیا په رومال باندې ځان د سر وتړه وی اوس په پته ولګي چې څوک نر دی او څوک بېغیرته دی صفونه برابر کړي نو صفونه یې برابر کړو دلته کې خو دوی دا خپل کبر او غرور کو هلته کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ملګري را جمع کړل او کېنو وی کېنه او په خپله یو سفر و چې صحابو د پیغمبر علیه السلام دپاره جوړ کړی عربی کې ورته عریش وی سبر سفر ته هغې کې نبی علیه السلام ورننوت او الله تعالی ته زاری شروع کړه صحابه وی موږ ادو شپم په خوب کې تیره کړه او د دواړو جهانو مبارک سردار ټوله شپه په ویښه تیره کړه کله به دننه راوته او کله به بار راوته او چې سار شو رب العالمین ته مخ وګرځو وی الله موږ ډېر کمزور یو ګوره اصل څیز ګورې جزی کافرو په سینو د شترمرغ وزرې تړلې دي او پهلواني کوي سندرغاړي دي او غزلې ورته ښځې وایي او شرابونه څښي او ډمټوب کوي او دا وایي چې ګورې بس تورې به نه چلوې او څو کسان دي دا مسلمانان د لاس ورکې به کلک نیسو بوزو به دومره غرور لیکن نبی علیه السلام سو یا الله موږ ډېر بې کسه یو یا الله موږ ډېر بې څوکه یو یا الله زمونږ وسله موږ سره نشته او الله د یو ډېر لوی طاقت سره مقابله ده یا الله زما دا ملګري ګورې شلېدلو جامو کې راغلي ډېر پکې داسې دي چې سپلی او پېزارې م نشته الله ستا د دین د غلبې دپاره راغلی دی یا الله ګورې که دا لږه غوندې ډله د درې سوو کسانو دا اوس دلته مړه شوه نو تر قیامته پورې به ستا د نوم اغېشتو والا ګورې بیا څوک پیدا نشي الله ستا د دین دپاره ما راوښکېدي اوس چې ته ورسره څه کوې تا ته وقف بس که یې وجنې ستا دپاره ځان هم وجنې او که امداد ورسره کوې او ملګرتیا کوې او غلبه ورکوې نو الله دا هم ستا په وس کې ده تا د وس نه بار نه ده بیا څه وایي وایي یا الله ګورې ما ذلیل نه کې یا الله ما خوار نه کې یا الله ما سره چې کومه وعده دې کړې ده هغه وعده زه نه غواړم ما سره به خپله وعده پوره کړې دومره اوجړل نبی علیه السلام چې د سر مبارک نه هغه څادر وغورځېد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی څادر یې ورته په سر کړ ای بس د الله رسوله بس بس نوره جلان مه کوه نوره دعاګانې مه کوه بس دا کافي دي نو چې څنګه نبی علیه السلام راووت نو مخ مبارک یې سرخي کوله وایي ما ته الله تعالی خپله وعده پوره کړه سيهزم الجمع ويولون الدبر ما ته الله داسې ایتونه نازل کړل خوشخبري راکړه چې دا کافر به تختي هم او دوی به شکست مونې او ګټه او نصرت به الله تعالی فتح دا به تاسو مسلمانانو ته ورکړي د مسلمانانو لښکر هم تیار زما دا خیال دی دا باقي واقع به د آینده جمعه کې به خلاصېږي نه خدا مې دې پورې وي تېره جمعه چټم چا دو ملګرو راکړي او دې کې څه حکمتونه هم دي او د بدر دا جهاد دا د رمضان په میاشت کې شوی په دولسم رمضان نبی علیه السلام د مدینې منورې نه راوتی او اتفاق دا چې د جمعې روز وه اوولسم رمضان و چې د بدر په مقام کې جنګ وشو بالکل مکمل اوولسم رمضان او د جمعې روز وه دې د رمضان په دې میاشت کې دا جهاد شوی دی او مسلمان له رب العالمین فتحه او کامیابی ورکړې ده رونو جهاد داسې یو څیز دی اگر چې نن خو جهاد د دهشتګردۍ نوم ګرځېدلی نن خو که څوک د جهاد نوم اخلي نو خلک وي دا دهشتګرد دی د انتها پسند دی دا دی دی دا دی نه جهاد د اسلام یو فریضه ده څنګه چې مونځ فرض دی څنګه چې روژه فرض ده دارنګې جهاد هم یو فریضه ده اگر چې جهاد خپل اصول لري ګورئ جهاد چې کې د خپل اصول او قواعدو لاندې به جهاد کې دی اصول به ورګډېږم نه لکه د مانځه خپل اصول او قواعد دي که یو سړی اودس ونه کړ او سل رکاته نفل مو کې ثواب په ځای ګنې کېږي دارنګې د روژې خپل اصول او قواعد دي که یو سړی روژه ونیوله او صرف نیت یې نه کړې قدرې نیت نو اسې لوګه تنده تېره کړه یا د روژې بعضې څیزونه دي د هغې نه ځان ونه ساته نو که ډېر ډېره د شپې هم پکې لګېږي خوراک سکاک نه کوي روژې بیا نه کېږي نو د روژې خپل اصول او قواعد دي د مانځه خپل اصول او قواعد دي دارنګې د زکات خپل اصول او قواعد دي که زکات پیسې چې اړولو په جومات یې لګولې اړو زکات یې نه کېږي اگر چې جومات د الله کور دی
دا به مسلم غریب لور کې دارنګه د جهاد خپل اصول له خپل قواعد دي نو جهاد چې مسلمان کوي دا غي اصول او قواعد لاندې بګي د اصول او د قواعد نه بار به بیا جهاد نه کوي کله اصول او د قواعد نه جهاد هم بار کو نو دا جهاد هم ګوري بیا فساد ګرځي دا یو غټ الزام په مسلمان باندې لګي چې مسلمان دهشتګردي دارونه یاد وسات پر یو ټکی تاسو زه پوه کړم دا زموږ د الله کور دی جومات دی د دې جومات حفاظت په مسلمان فرض دی کله دې به مسلمان حفاظت کوي او که څوک راځي استاد جومات ته ضرر رسوي نو ته به د خپل د الله د دې کور به ته دغه کې حفاظت به کوي او هغه سړي سره مقابله به کوي چې د خدای د دې کور ته ضرر ونه رسوي داسې ده که نه نو څنګه چې ستا د دې کور حفاظت په تا باندې فرض دی دارنګې ستا په دې ملک کې که د غیر مسلمو د عبادت خانه وي د یهودیانو عبادت خانه ده یا د عیسایانو عبادت خانه ده یا د هندوانو عبادت خانه ده د هغې حفاظت هم په مسلمان ګورې فرض دی د الله دین داسې نه دی دا بعضې څیزونه یقینا تخریب کاري ده دا جهاد نه دی د یو غیر مسلم د یو کافر په عبادت خانه باندې حمله کو دا ګوره جهاد دا صرف مسلمان بدنامول د یهودیانو په عبادت خانه باندې حمله کو د عیسایانو په عبادت خانه باندې حمله کو یا د هندوانو په عبادت خانه حمله کول دا منه دي شریعت کده دلته کې د هغوی په عبادت خانو حمله کې نو ستا بلا جوماتونه دي په هندوستان کې شته په امریکا کې شته په لندن کې شته په جاپان کې شته په چین کې شته په روس کې شته سبا به هغوی ستا په عبادت خانو هلته حمله کوي اوبیا موږ پښتانه نه وای وایي ته زما بده مور مه کنځه زه به ستا ښه مور نه کنځم نبی علیه السلام فرمایي یو انسان خپلې مور ته کنځل کوي وایي مور ته به څوک څنګه کنځل کوي وایي دې د بل مور ته کنځل وکړي هغه د ده مور ته کنځل وکړي نو که ما ستا مور ته کنځل ونه کړل نو ته به زما مور ته ولې کنځل کړي زه ستا مور ته کنځل کوم داسې ده لکه چې خپله مور په خپله کنځم دغهرنګې که ته د هغې عبادت خانه دلته کې روانه یې نو هغوی به په امریکا کې ستا عبادت خانه روانه کړي په لندن کې بستا غروانه کې په جاپان کې بستا عبادت خانه روانه کې کته دلته کې یو عیسائی یا يهودي وجنه او مړکه نو په الته کې لږ مسلمانان دي هغه بیا غ مسلمانان وجنه نو دا ګور جهاد نه دي څنګه دې استاد عبادت خانه استاد مدرسې عبادت پتا باندې فرض دي د قرنګ د غیر مسلم چې کوم غیر مسلم دي دا غي د عبادت خانو دا غي د مدرسو حفاظت پتا باندې فرض چې هغه تم څوک نقصان زمون یو بابري مسجد دی او هغې پسې هندوان لګېدلي دي وروانه کې دلته به څومره مسلمانان جلوسونه وباسي که نه وباسي نو څنګه ته په خپل جومات خفه کېږي دارنګې اغیار کافر هم په خپل عبادت خانو خفه کېږي که نه د جهاد خپل اصول دي خپل قواعد دي جهاد کې خپل طریقه کار د هغې لاندې به جهاد کوي او که د هغې نه لږ غوندې واړې دي راوړې دي بیا به جهاد فساد ګرځي نو دا بعضې خلک یې هغې تخریبکاري کوي هلته کې د هغې په عبادت خانه ورغلې بیا دلته دا ګوري مسلمانان نه کوي دا داسې نور خلک دي افراد تفری پیدا کوي یو ځای کې یو اولا بل ځای کې بل اولا نو خدا پراپې ګرنه دوی مسلمانان یو بل یو ځای کې په یو عبادت خانه ور دی په بل ځای بل د مسلمانانو خلاف دا جهاد بدنام شوی نور جهاد داسې یو څیز دی چې هغه د مسلمان د قوت او د طاقت او د غلبې څیز بل جهاد له اسباب پکار اسباب د سره نه جهاد به پسه کوي وشه وګوره کافر اغی په دغه ټکنالوژي په اسبابو کې کم زیات ځان ورسو دا نن د امریکا او د يهودو مقابله سر نشي کول او مسلمانان تش خوبونه کوي دوکو پسې ګرنه چې مقراجوي موږ سره وسله نشته نو تا به وسله جوړه کړې وکړ سره مسلمان سره دې دومره دې چې دومره په یو دنیا کې نشته یو ملک کې دومره نشته تیل د مسلمان سره دومره دې چې هغه یو ملک کې نشته نور اسباب د نن جدید ټکنالوژي چې څومره اسباب دي هغه ټول د مسلمان سره پراته دي لیکن مسلمان ته فائدہ و نه غیستا فائدہ چې څومره ستا طاقت دې ستا قوت دې او فائدہ ته امریکا اخلي فائدہ ته يهود اخلي فائدہ ته نور کافر اخلي نو په کار دادی چې الاول قران کې الله نه فرمایي واعد لهم ما استطعتم من قوه الايه چې تاسو د کافر لپاره الاول طاقت برابر کې وسله برابر کې جهاز میزایل ایټم یا بل څه طاقت الاول هغه برابر کې نو دا غي نه پس هغه بل سره بیا جهاد وکړي چې تاسو د طاقت شته او که تاسو سره سره په یو د غي غوګین ټوپکی او هغه سره دا غزینا د غری داس جزونم دی او هغه سره سیبا میزایل هم دی نو ته په غوګین ټوپک یا په لور یا په تبر داوی مقابله کوم دی کولې شي دا خو ځان غر کول نو جهادي جذبه په مسلمان کې پکار ده
او چکه جهادی جذبه په مسلمان کې راشي د جهاد د پار اسباب بم بیا دی پیدا کوي خمس بوت اسباب رب العالمین دی را باقی واقعه ان شاء الله بل جمعه ټول مسلمانو کې اتفاق او اتحاد پیدا کوي او چې څومره مسلمانان هغه نن د کافر د لاسه په تکلیف کې پراته دي ګوره ډیر مجاهدین افغانستان کې دي او په نورو ملکونو کې په کشمیر کې دي په عراق کې دي بوسنیا کې دي داسې مسلمانان چې هغې په زړونو کې جهاد وینه تاویږي را تاویږي غریبانان او وسله او دا قشې ورسره نشته نو دا دعا کوي رمضان کې الله قبلي چې الله دغې مجاهدینو امداد وکړي حاجي دا یو ملګری واقعي زمونږ د جمعې ملګری وفات شوی و دلته کې زمونږ فقر شا لالا چې هغه دلته کې بله غزګي زمونږ د جمعې منزله به هره جمعه راته هغه وفات شوی و رب العالمین دې مغفرت نصیب کړي تر څو چې هغه راتلی شو دې ده کې به ناست و بل زمونږ د صدر صاحب محمد حسین حاجي صاحب ورور هدایتي والد صاحب وفات شوی و هغه هم ګورئ تر څو چې به راتلی شو دلته و منزله راته خو بیا بیمار و ډېره موده نه به شو راتلی ناغم تم دعا کی یاد کہ اللہ تعالی ناغی ہم مغفرت نصیب کی لوی سفر اللہ دا خوش آلو کی بل زمان دا دی محلی مخفشا مخفشا لالا اغم وفات شوی دی او دا غی نم یو جمانی و مخی دا غا گوٹ که ما پا خپل اولی تیرا غلی و منزل نو خمون گزار انسانو اغا تم دعا کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات دی رب العالمین دی طول مغفرت نصیب کی دوی چې بعض خلک نازک سوالونه کوي او وی چې ته ورته وی چې ځان له تپوس کوي نو دې له ما دا یو سوال دی د دې جواب به خامخا راکړي خو دې کتاب بیا نازک سوال کړی دی نو ته راشه ځان له مانه تپوس داسې جواب سوال کوه چې هغه لږ یو پوټې نغی ځان له تپوس باندې تاسو شرم خو نه راځي یو سړی باید تپوس دی چې هغه یو کوټې لږ مناسب نی په لوډ سپیکر د وینا نو ځکه د هغې زه د ویم چې ځان له وینا کوم دا هم څه زنانو متعلق څه مسلې تپوس یې کړی دی نو هغه دې بیا وروسته ما نه ځان له تپوس وکړي دوی وایي چې زه بار ملک ته ځم لیکن کم ملک ته چې ځم د هغوی شرط دا دی چې ږیره به اجازت نشته او زما ګیره ده زه څوکم بلکل چې داسې پیسو پسې لاړ نه شي چې په هغه کې د پیغمبر سنت خرید کیږي ته به بار ملک ته پیسو لدې نو چې تا باندې دا پابندي لګوي چې ته به ږیره خرې ږیره د پیغمبر سنت ته رزق الله ذمهداري اخیستې ده تندر پیوله په دغه ملک باندې او پام کوه چې دې ته لاړ نه شي د خپل پیغمبر د سنتو خیال ساته که یو سړی په یو جومات کې اذان وکړي او بل جومات ته منزله ځي نو دې داسې نه کوي کم جومات کې چې په چا باندې اذان وشو یا پخپل اذان کو دی به مونږ هغه جمعات کې کوي البته که یو سړی د بل جمعات امام دی نو بیا بل جمعات ته تلی شي او یا یو سړی څه عذر دی د عذر د وجې نه لکه مثلا دلته څه داسې مسله پېښه شوه چې د جمعات نه هغه عذر د وجې نه وتلي نو دی وتی شي او که څه عذر نه یا د بل جمعات امام هم نه نو چې کوم جمعات کې چا پخپله بانګ وي او یا د ناستو بانګ وویلی شو دی به مونږ هم په هغه جمعات کې کوي بلکل موقت سنت تراویح ها ختمونو کې قاریان زر زر وای دا څنګه ده نه زر زر دی نه وای خپل یو یو حرف ته هر قاری خپل مخرج ته رسی ما خو ورته مخکې ویلي چې دا زر زر وینا فایده څه ده که تا دا ختم و تراوی دی لکه چې زه په الله خوشحاله کوم نو په داسې طریقه الله سره خبرې وکړه چې دا شرم خو نه کنه دا چې زر زر کوې دا خو ته خدای سره خبرې کوې نو الله سره چې ته یو افسر ته ودرېږي او دا زر زر خبرې وکړې زور دونه به دې ووایي چې د والو دغه به دې معلوم انت الله خلوی ذات دی هغه سره چې کله تاسو تراویح کوي قرات کوي تلاوت کوي نو مزیدار خشته په صحیح طریقه کوي یو زنانا نا جوړه دعا غواړي الله دې هغې لم شفا ورکړي په نوک څوک مریضان دی الله یې ټول له شفا ورکړي دوی وایي چې موږ اکثر تلاوت کوو چاته وبخو مړي ته زموږ ثواب ورته رسیږي که نه بالکل که یو سړی تلاوت وکړي د هغې ثواب نبی علیه السلام ته بخي یا بل چا ته بخي نو بالکل د هغې ثواب ورته رسیږي که یو جومات کې د ماسپښین مونځ نه کېږي نو اعتکاف پکې پکار اعتکاف هغه جومات کې پکار چې کم کې پنځه وخته دغه کېږي مونځ کېږي د جمعې یو د ماسپښین مونځ چې دغلته نه کېږي نو اعتکاف ثواب دومره نه وي لکه د جمعې نه مانده چې څومره ثواب نو کوشش وکړئ که نه د ماسپښین د هغه اعتکاف سنت علی الکفایه دی د جمعې مونځ
سنت موقت دی بلکی دا منگ بازی فقاها واجب ودا وی چیزاو زرنی دا خو ما مخ کی ویلیو چی چا لقی راشی ما ویلیو چی که پا دکا خلی او سالی قیو کی او قصدن او کی روجه پی ماتیگی او چی پا دکا خلی نی لک قیو کی روجه پی نماتیگی او که قصدن نی غیر اختیاری قی راشی بیان پی روجه نماتیگی او کلیگی اول تیم خلی را لی واپس تیر اکلی فاقی بی روجه ماتیگی یو سالی پیشمنی نکی چی اغا لقی رازی نا پیشمنی سر خو قول پکای زن لی لاجو کی پیشمنی پکای زن نا جناب دا یو ڈاکٹر سیب دی دیوی که مال خلق علاج لرازی کز اعتکاف و کمو مال نا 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 اعتکاف که و تا اعلانو لگه چی مال بزو که علاج لنرازی اعتکاف که و صرف دا اللہ دا رضا کار که او که خلق دی مجبوری چی خواه مخازم علاجو کا بی اعتکاف مکوا دا خلق و خدمت هم عبادت تی چی پس ای طریقه دا خلق و خدمت که که یو سالی گیره خرائی او دیده اوی چی دا گیره نبغیر دا ما دا مخ دیر خشته دی نو آیا دن ایمان نوزی؟ نا پد ایمان نوزی پد ایمان دی ایمان نوزی خدا خبره خل نده چی دا چی گیره یا خشته دی گیره والا گیره خود سری دا پاری او رو نق دی دو اوکی رب العالمین پا مونگ بانده رحم اوکی یا اللہ دا آفات و بلیات و مسائب و مشکلات و غمون و نپا من جو سر دی رب العالمین مونگ دا عبادت توفیق مصیب کے رب العالمین دا روجو صحیح طریقہ دا بلو توفیق نا کے او پا خیر و آفیت دا روجی پا مونگ بانده ختم کے اللہ تا پا کزا مونگ نرازش دو کے چدا کم مردگان دا مشارات مفات شوی دی دری وارا پشری که و تدوه که جلی مغفرت نصیب کی در آخرت دوی سفر اللہ در خوشحالو کی او وارثان لی رب العالمین صبر ورکی سمرا چی مریضان دی اللہ تولا شفا ورکی سمرا چی قرض داران دی تی اللہ در قرضون نخلات کی قدر چی ایو بل سر اختلافات و دشمنی تی اللہ پر وغمان دی بدل لکی دو که مجاہدین چی پکم از مکی دی اللہ تی کامیاب کی مخالفین کافران چی سمرا دی اللہ تی رسوا کی رحپل قہر و غضب تبا و برباد کی اللہ زمان پا زمان کی خپل محبت واچے اللہ زمان پا زمان کی دا خپل حبیب محبت واقع کے اللہ زمان ناغ کارو آئی چی پا کم کارتا خوش آلے گی اللہ دا گناہ و دا گناہ دا اسباب و نام پا من کی اصلاح سے رب العالمین آخر وقت پا خلی دا کلیم نصیب کی جلائے لائے جلدہ محمد رسول بران و محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا اکان میں نمبر کے صدق شور چپا دے کے دا جنگ بدر دا واقعی رنبے حصہ ستاسو ووریدا دا بتاسو تا پیخور خار کے بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا ہر قسم دینی تقریرون ناتونو تلاوتونو او دا مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعی تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی تیلفون نمبر دے 25 29 12